MSY टीवी चैनल को यहाँ से सब्सक्राइब करें, यहाँ से सब्सक्राइब करें और इस बिल के आइकन पर क्लिक करें, यहाँ पे क्लिक करें कि वीडियो आप देख सकें सबसे पहले। مثال په تور د ما څخه یو کمره ده د فرنٹ سایډ نه ښکاریږي. اوس په دې کې زه مټیریل اپلای کوم، یعنی په دې کې فار ایگزامپل دا ما څخه مین وال دی، نو په دیوال کې موږ څخه عام طور سره خښتې استعمالیږي. په دې کې که زه خښتې شو کول غواړم یا نور څه ډیفرنٹ مټیریل شو کول غواړم، د هغې لپاره موږ څخه هیچ کمانډ استعمالیږي، شارټکټ کی ایچ انټر. چې زه ایچ انټر کوم، دلته په سواچز باندې کلیک کوم، په دې کې موږ څخه دا مختلف قسمه مټیریلز پراته دي. اوس فرض کړه زه په دې کې بریکس اپلای کول غواړم، دلته به زه بریک سلیکټ کوم او اوکې وکم. پیک پوینټ ایډ یا پیک پوینټ چې په کومه ایریا کې زه دا مټیریل اپلای کول غواړم، نو په هغې کې به کلیک کوم، انټر وکم او بیا به د دې پریویو وګورم چې دا ما څخه څنګه ښکاریږي. اوس د دې خښتو دا سایز کمیږي او سیوا کیږي د یو خاص سکیل مطابق. اوس دا موږ څخه دلته سکیل 1 سلیکټ دی، دا زه 2 کم او پریویو وګورم، دا خښتو سایز ما څخه نورم سیوا شي. دغسې که دا زه دلته کې د 1 نه کم کم 0.5 کم او پریویو وګورم، نه دې سایز به نورم زیات کم شي. دا موږ څخه په 1 سکیل باندې بالکل فټ راځي. دا به زه پریویو وګورم او اوکې وکم. دا موږ څخه په دې کې بریکس اپلای شو. دغسې دا وینټیلیټر دی، که په دې کې زه نیټ یا جال وغیره اپلای کول غواړم، نو ایچ به انټر کم، سواچ باندې به کلیک کو او دلته کې مونږه د نیټ دپاره سامپل وګورو. اوس موږ څخه د نیټ 2 سامپلز پراته دي چې کوم یو ستاسو اپلای کول غواړئ هغه به اوکې کوئ. ایډ یا پیک پوینټ هغه ایریا کې به کلیک کوئ په کومه کې چې اپلای کول غواړئ، انټر به کوئ او پریویو به وګورئ. اوس د دې دا سایز هم کمیږي او سیوا کیږي د سکیل مطابق. دا اوس 1 دی، موږ به دلته کې ولیکو 2، پریویو به وګورو. اوس موږ وایو چې دا صحیح دی، انټر او اوکې. REC سره ما یو ریکټینګل واغسته. اوس دا ریکټینګل ما ډرا کړ دې ځای کې چې زه په دې ریکټینګل باندې کلیک کوم، نو دا ریکټینګل ما څخه ایز ا هول سلیکټ کیږي، یعنی ټول سلیکټ کیږي. فار ایگزامپل زه د دې سایډز کې چینجز کول غواړم، یا زه وایم چې دا آبجیکټ یا دا ریکټینګل چې ما څخه کم دی د هر یو پارټ جدا جدا سلیکشن کیږي. فار ایگزامپل زه وایم چې دا پارټ جدا سلیکټ کیږي، دا پارټ جدا سلیکټ کیږي. د دې لپاره ایکسپلوډ کمانډ استعمالیږي، دې ته به زه ولیکم ایکسپلوډ. صحیح ده چې انټر کم دی ماته وي سلیکټ آبجیکټ په سلیکټ کې کوم چې مونږه ایکسپلوډ مین تقسیموي یا ایکسپلوډ کول غواړو، نو انټر وکړو. نو اوس موږ څخه دا آبجیکټ ایکسپلوډ شوی. اوس د ګوره هر یو پارټ پر دی جدا جدا سلیکټ کیږي، دا پارټ جدا سلیکټ کیږي، دغسې دا پارټ جدا سلیکټ کیږي او دا پارټ جدا سلیکټ کیږي او دا لاست پارټ دی موږ څخه دی. اوس د دې اپوزیټ کمانډ ریجن کمانډ دی چې مونږ دا واپس یو ځای کول غواړو، هغې لپاره ریجن کمانډ استعمالیږي. دلته کې به مونږ ولیکو ریجن، انټر وکړو. اوس دی وایي سلیکټ آبجیکټ، دلته به واپس مونږ هغه لاینز یا هغه آبجیکټ سلیکټ کو کوم چې مونږ دوباره یو ځای کول غواړو. آبجیکټ مونږ څلور واړه سلیکټ کړ یا څلور واړه لاینز مونږ سلیکټ کړ، چې انټر کوم نو اوس به دا آبجیکټ مونږ څخه واپس ټول یو ځای شوی. دې سره ریلیټډ بل یو کمانډ موږ څخه استعمالیږي، هغې ته ویلی شي بریک کمانډ. بریک کمانډ دې لپاره استعمالیږي چې زه دې لاین کې لږ بریک راوستل غواړم یا دې کې څه حصه د لاین څه حصه کټ کول غواړم، نو هغې لپاره موږ څخه بریک کمانډ استعمالیږي. بریک به ولیکو او انټر وکړو. یو سلیکټ آبجیکټ دا یو سلیکټ که فار ایگزامپل زه بریک سلیکټ آبجیکټ ته ما دا سلیکټ که. اوس چې کوم ځای کې دا زه بریک کول غواړم، زه به نیکسټ کلیک هغه ځای کې وکم، نو هغه منځ کې به دا موږ څخه بریک شي. دې لاین کې موږ څخه ګیپ راغی په بریک کمانډ باندې.
یو ځل ورته بیا ګورئ. فار ایگزامپل ما څخه یو لاین دی. اوس دا لاین زه کټ کول غواړم یا بریک کول غواړم یا تقسیمول غواړم په منځ کې چې په دې کې صحیح حصه کټ راشي. د دې لپاره بریک کمانډ استعمالیږي. دلته کې به ته پوره بریک ولیکو، انټر به کو دی وي سلیکټ آبجیکټ سره موږ سره آبجیکټ هم سلیکټ کیږي او فاست پوینټ هم سپیسیفای کیږي. اوس د آبجیکټ هم سلیکټ کوم، فاست پوینټ هم سپیسیفای کوم. فاست پوینټ ما څخه دغه یو شه، اوس سیکنډ پوینټ ما دې ځای کې واغسته، د دې په منځ کې دا ما څخه بریک شه. اوس راځو لږ یونټ سایټ ته. په ډیفالټ کې موږ څخه په آټو کیټ کې چې څه وخت اوپن شي نو ډیسیمل یونټ سلیکټ وي. په ډیسیمل کې موږ څخه د میټر او د سانتي میټر کار کیږي. زموږ زیات تر کار چې دی هغه د سیول کار دی. په سیول کې موږ د فوټ او د انچ کار کوو. اوس موږ چې یونټ فوټ او انچ ته کنورټ کوو نو دې یونټ ته آرکیټیکچرل یونټ ویل شي. د یونټ شارټکټ کی یو ان ده چې انټر کوم دلته موږ څخه ډرایینګ یونټ یو ډایلاګ باکس اوپن شي. دلته کې ټایپ کې موږ آرکیټیکچرل وغیرہ، انجینیرینګ، فریکشنل، ساينټیفیک وغیرہ چې څومره یونټس دي دا موږ سلیکټ کولی شو. زه آرکیټیکچرل یونټ سلیکټ کوم. ما آرکیټیکچرل سلیکټ کړ او اوکې مې کړ. اوس دې نه پس چې ما څخه څومره کار کیږي دا موږ څخه په فوټ او په انچ کې کیږي. فار ایگزامپل موږ ته څوک ووایي چې یاره زما یو 50 فوټ پلاټ دی او دا ماله ډرا کړه. د هغې طریقې کار دا دی چې ته به REC انټر کې د ریکټینګل لپاره سپیسیفای فرسټ کارنر شفټ سره @50 فوټ کاما 50 فوټ او انټر کو. اوس د موږ زوم کو زد انټر او ای انټر د زوم ایکسټینډ لپاره دا ما څخه 50 بای 50 یو پلاټ جوړ شو. اوس بعضې ځایونه یا بعضې ډرایینګز به تاسو ډېر صحیح کړي چې په هغې کې لږه ایریا کټینګ راغلی، یو کارنر وي د هغې او په هغې کې څه ایریا کټ وي. هغه کټینګ راوستو دپاره چیمپر کمانډ استعمالیږي. دلته کې به ته موږ ولیکو چیمپر، انټر وکړو. اوس موږ څخه د چیمپر خپل پراپرټیز دي. په چیمپر کې چې موږ د ایریا کټینګ دپاره کوم استعمالو هغې ته ویلی شي ډسټنس کمانډ. د ډسټنس دپاره شارټکټ کې DI انټر. اوس دې ما ته سپیسیفای فرسټ چیمپر ډسټنس. دلته کې چې زه ایریا کټینګ کوم نو دا ما څخه د 2 سایډونو نه کیږي. دې ما ته وایي ته فرسټ چیمپر ډسټنس چې دی دا سپیسیفای کړه. د یو سایډ نه ته څومره کټ کول غواړې. فار ایگزامپل زه د یو سایډ نه 8 فوټ کټ کول غواړم. اوس دې ما ته سپیسیفای سیکنډ چیمپر ډسټنس، سیکنډ سایډ نه ته څومره کټ کول غواړې. فار ایگزامپل زه 10 فوټ د سیکنډ سایډ نه کټ کوم. اوس دی وایي سلیکټ فرسټ لاین. اوس چې زه فرسټ په کوم یو باندې کلیک کوم نو ما څخه به فرسټ نه 8 فوټ کټ کیږي ځکه چې ما په فرسټ چیمپر ډسټنس کې 8 فوټ ورکړی دی. فار ایگزامپل زه وایم چې 8 فوټ د دې لاین نه کټ شي او 10 فوټ د دې لاین نه کټ شي. دا موږ څخه په دې کې کټینګ راغی د چیمپر کمانډ په ذریعه باندې. دا موږ څخه کارنر کې کټینګ راغی. اوس که فار ایگزامپل داسې ایریا موږ څخه چې د هغې په یو کارنر کې ګولایي راغلی یا راوندنس راغلی نو هغه راوندنس راوستو لپاره موږ څخه پیلټ کمانډ استعمالیږي. د فیلټ کمانډ خپل پراپرټیز دي. په دې کې چې موږ کوم راوندنس لپاره استعمالو هغه ریډیس دی. به انټر کوم د ریډیس لپاره. اوس دی وایي سپیسیفای پیلټ ریډیس، یعنی ته ریډیس سپیسیفای کا چې څومره ایریا ته راوند کول غواړې. فار ایگزامپل زه 8 فوټ ایریا راوند کول غواړم نو 8 فوټ ما انټر کړم. په چیمپر کمانډ کې موږ ډبل سایډډ یا 2 میجرمنټس ورکو، 2 پیمایشې به ورکو او په پیلټ کمانډ کې صرف یو پیمایش یا یو میجرمنټ. اوس فرسټ کلیک او سیکنډ کلیک نو 8 فوټ ایریا به موږ څخه د 8 فوټ ایریا مطابق موږ څخه ګولنس یا راوندنس موږ څخه پیدا شي، ګولایي به موږ څخه په دې کې راشي. فار ایگزامپل اوس مونږه په دې
پلاټ کې دا موږ څخه 50 بای 50 پلاټ دی. په دې کې موږ دننه لیکل کول غواړو یا دې کې د خپل میجرمنټ لیکل غواړو چې یاره دا موږ څخه دومره پلاټ دی یا دومره پلاټ دی یا د دې پلاټ نوم لیکل غواړو یا په دې کې لیکل غواړو چې دا روم دی موږ څخه یا کچن دی یا ډایننګ هال دی وغیره دغسې ټیکسټ لیکل غواړو. نو هغې لپاره موږ څخه ملټي لاین ټیکسټ کمانډ استعمالیږي. شارټکټ کی MT انټر. دوی سپیسیفای فرست کارنر. اوس په هغه ایریا موږ سلیکټ کوو سوره چې موږ کومه ایریا کې چې موږ ټیکسټ لیکل غواړو. فار ایگزامپل ما دغه ایریا سلیکټ کړه. اوس ما څخه د ټیکسټ لپاره یو وینډو اوپن شو. په دې کې دلته کې زه د یو خاص سایز مطابق ټیکسټ لیکلی شم. فار ایگزامپل زه سایز ورکوم 1 فوټ. اوس ما 1 فوټ سایز ورکړه. د 1 فوټ سایز مطابق ما څخه دلته کې ټیکسټ لیکل کېږي. فار ایگزامپل زه په دې کې د پلاټ سایز لیکل غواړم. ما ولیکل چې 50 فوټ انټو 50 فوټ. اوس دې ټیکسټ لا یا دې لیکایله سایز چې زه سلیکشن وکم نو دې ځای نه نورم سیوا کولی شم. فار ایگزامپل دا ما څخه 1 فوټ و زه هم چې دا 2 فوټ شي انټر کم دا ما څخه 2 فوټ سایز راغی. دغسې دې له زه کلر وغیره هم دلته نه چینج کولی شم چې کم کلر ستاسو خوښي. اما اوکې که دا موږ څخه په دې کې ټیکسټ راغی. اوس دې ټیکسټ مومنټ وغیره موږ د عام موو او روټیټ کمانډ په مطابق باندې کولی شو. دغه طریقې سره موږ څخه یو کمانډ بل استعمالیږي هغې ته ویلی شي آفسیټ کمانډ. په آټوکیټ کې 2 کمانډونه داسې دي چې دا 95% استعمالیږي. په هغې کې لومبنی ټریم کمانډ دی او دویم نمبر ورپسې آفسیټ کمانډ. دا موږ څخه یو 50 بای 50 پلاټ دی. اوس دا موږ یو مکمل 2D پراجیکټ ته کنورټ کول غواړو. په پاکستان کې او د پاکستان نه بهر 2 قسمه دیوالونه استعمالیږي. کوم والز چې استعمالیږي د هغې سایزونه 2 قسمه دي. یو د 9 انچ چې هغه موږ مین والز دي. مین والز هغه کوم باندې چې به د چت لوډ راځي یا په کوم باندې به چت د پاسه راځي هغه 9 انچ دي. او بل ټایپ چې کوم دی هغه باونډري والز دي. هغه موږ څخه 4.5 انچه دیوال راځي. هغه صرف د باونډري کور کول لپاره استعمالیږي. په هغې باندې د چت داسې خاص لوډ نی یا اټیچ باتروم یا سټورز وغیره وي نو هغې کې موږ 4.5 انچ والز استعمالولی شو. اوس چې موږ چې د دې پلاټ نه چار چاپیره 9 انچ وال راوستل غواړو یا وال ډرا کول غواړو نو هغې لپاره موږ څخه آفسیټ کمانډ استعمالیږي. شارټکټ کی او انټر. اوس دې ماته سپیسیفای آفسیټ ډسټنس. ته څومره آفسیټ اخیستل غواړې. زه 9 انچ آفسیټ اخیستل غواړم نو ما دلته کې ولیکه 9 انچ او انټر. اوس دې ماته سلیکټ آبجیکټ ټو آفسیټ. آبجیکټ ما دا سلیکټ که. اوس که ما دننه سایډ ته کلیک که دننه سایډ ته به 9 انچ وال راشي او که بهر سایډ ته مې کلیک که نو بهر سایډ ته ما څخه 9 انچ وال راشي. هغه بیا په ایریا باندې ډیپینډ کوي که تاسو دننه اخیستل غواړئ او که بهر اخیستل غواړئ. فار ایگزامپل زه دننه سایډ ته اخیستل غواړم نو ما څخه دننه سایډ ته یو 9 انچ وال راغی. اسکیپ باندې ما کمانډ کینسل که. اوس فرض که زه په دې کې 2 رومز جوړول غواړم. یو دې کارنر ته او یو دې کارنر ته او د رومز ډیفرنٹ پیمایشي کېدی شي. مثال په طور زه اخلم 18 بای 18 2 کمرې. آفسیټ ما واغسته او مې انټر که. اوس دې ماته سپیسیفای آفسیټ ډسټنس زه ول ورکوم 18 فوټ او انټر. دوی سلیکټ آبجیکټ ټو آفسیټ. زه د دې طرف نه آفسیټ اخلم چې کله زه په دې باندې کلیک کم او دننه سایډ ته بل کلیک وکم نو ما څخه په سنټر کې یو ریکټینګل جوړ شي چې دا زما نه دی پکار او زما صرف دې سایډ ته دلته کې یو په دې کارنر کې روم پکار دی 18 بای 18. د هغې لپاره به دا دواړه ریکټینګلز سلیکټ کړئ او دلته نه به ایکسپلوډ کمانډ په دې باندې اپلای کړئ چې دا موږ څخه ایکسپلوډ شي یعنی تقسیم شي په خپلو حصو کې. اوس په زه دوباره او انټر کم د آفسیټ لپاره. دوی سپیسیفای آفسیټ ډسټنس او زه ول ورکوم 18 فوټ او انټر. اوس په ایکس ایکسس باندې دا زه پیمایش اخلم 18 فوټ د دواړو لاینز نه چې 9 انچ وال دننه سایډ ته راشي او دغسې په وای ایکسس باندې هم زه اخیستل غواړم. په دې سایډ ته هم 9 انچ وال نه ما 18 فوټ
افسیټ واغسته. اوس د دې کې سیوای سوره لاینز چې راغلي دي دا به ختمومږه. نو په کوم کمانډ؟ په ټریم کمانډ باندې. شارټکټ کې ټي آر ډبل انټر دا څلور واړه لاینز به سلیکټ کړئ، دا به ټریم شي، دغسې به دا ټریم شي او دا ایریا به زه فرضي د مین ګیټ دپاره ختموم. په پراجیکټ کې دا قسم لاینز چې څومره دي نو دا به اریز کیږي. دې ځای کې مونږ دا یو لاین پرېښوده د دروازې د افسیټ دپاره. دروازې مونږ څخه د مین وال نه د 6 انچ نه واخلې تر 1 فوټ پورې لرې راځي. سټینډرډ سایز چې کوم دی هغه 9 انچ دی. اوس دغه لاین نه به زه 9 انچ افسیټ واخلم. 9 ما انټر کړه د 9 انچ دپاره، د دې نه مې 9 انچ افسیټ واغسته او د دې نه مې 9 انچ افسیټ واغسته. اوس پر دروازې لپاره زه افسیټ اخلم. د رومز دروازې مونږ د 3 فوټ نه والې تر 5 یا تر 6 فوټ پورې اغستی شو د کمرې د سایز مطابق. اوس سټینډرډ سایز چې موږ څخه کم استعمالیږي هغه 4 فوټ دی. افسیټ ما انټر کړه، په دې ماته سپیسیفای افسیټ ډسټنس زه اخلم 4 فوټ او انټر. دې ځای کې ما 4 فوټ افسیټ واغسته او دې سایډ ته هم زه 4 فوټ افسیټ اخلم. اوس دې نه دا سیوای سوره لاینز چې راغلي دي دا به ټریم کې لکه دا یو لاین، دا یو لاین. اوس دې ځای کې چې موږ کوم لاین پرېښودو دا به اوس دې ځای کې اریز شي. دا موږ څخه په دې کې 4 فوټ دروازې پاتې شوې دواړو کمرو کې. اوس په دې فرنٹ والز چې کوم دي په دې کې موږ وینډوز پرېږدو یا د کړکو لپاره به ځای پرېږدو. وینډوز چې دي دا موږ څخه عام طور د دیوال په سنټر باندې راځي. ایل به انټر کومګه د لاین دپاره، ایل انټر سپیسیفای پاسټ پوینټ. نو دلته کې په میډ پوینټ باندې موږ یو لاین ډرا کو تر بره پورې. اوس د دې نه به موږ افسیټ اخلو د وینډو لپاره. وینډو سټینډرډ سایز موږ څخه چې کم استعمالیږي هغه 2.5 فوټه دی. 5 فوټ دی. 2.5 فوټه افسیټ به موږ یو سایډ ته واخلو، 2.5 فوټه بل سایډ ته، نو 5 فوټ موږ څخه به یو وینډو پاتې شي. 2.5 فوټ ما انټر کړه په افسیټ کې. اوس د دې لاین نه به 2.5 فوټ یو سایډ ته او 2.5 فوټ بل سایډ ته. د منځ دا لاین چې دی دا به مونږ ډیلیټ کو. اوس دا به څوک پیژني څنګه چې دا مونږ څخه وینډو ده. د دې لپاره به د دې په منځ کې یو لاین ډرا کو مونږ په میډ پوینټ باندې. دا مونږ څخه د وینډو سیمبل شه. 5 فوټ وینډو مونږ څخه دې کې پاتې شوه. همدغه طریقې سره به په دې سایډ کې هم وینډو جوړه کړی شي. افسیټ 2.5 فوټ دې سایډ ته او دې سایډ ته هم. منځ دا لاین به ترې ډیلیټ کړی شي. ایل به انټر کو د لاین دپاره او په میډ پوینټ باندې به د دې لاین ډرا کو. دا خو موږ څخه د ډور د وینډو سیمبل. اوس دې ته کې موږ د ډورز دپاره سیمبل جوړو. دا موږ څخه په سرکل ذریعه باندې جوړیږي. سی به انټر کو د سرکل لپاره، سپیسیفای سنټر پوینټ. اوس دروازې له چې موږ سوره ځای پرېښودی دی هماغومره به موږ سرکل واخلو. موږ دروازې له 4 فوټ ځای پرېښودی دی نو 4 فوټ ریډیس به موږ سرکل واخلو. اوس په دې ځای کې ایل انټر کو د لاین دپاره. د دې کوارډنټ نه به شروع کو سنټر پورې او بیا دې کوارډنټ پوینټه پورې. دا سیوای سرکل به ټریم کو په ټریم کمانډ باندې شارټکټ کې ټي آر ډبل انټر. اوس پر دې نه افسیټ واخلو او انټر 2 انچ د دروازې د موټای دپاره دې سایډ ته. او دا لاندې کم لاین چې راغلی دی دا به دلته نه ټریم شي. اوس ټول آبجیکټ په سلیکټ کو، ایم به انټر کو د موو دپاره. د دې اینډ پوینټ نه به دې مونږه موو کو
دې اینډ پوینټ ته. همدغه طریقې سره به دې سایډ ته هم جوړه کړی شي. سی به انټر کو د سرکل لپاره 4 پټ او انټر. ایل به انټر کو د لاین لپاره د دې کوارډنټ نه به سټارټ کو سنټر پورې او دې کوارډنټ ته ټي آر ډبل انټر. سیوای سرکل به ټریم شي اپسیټ 2 انچ د دننه سایډ ته او د لاندنی لاین چې کوم راغلی دی دا به ټریم کو. اوس هماغسې دا به هم سلیکټ کو ایم پار موو اینډ پوینټ نه تر دې اینډ پوینټ ته پورې زیډ انټر او ای انټر پار زوم ایکسټینډ او دا موږ څخه یو نارمل 2D میپ تیار شو.